سلامونه دوستان، امید لرم چې روغ او جوړ بهسته. ګرانو دوستان، یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډیر زیات خوندور ویډیو کې راغلم. ګرانو دوستانو، په نن ویډیو کې به تاسو ته دا طریقه تروخم چې څنګه موږ تاسو کولی شو په یو تصویر باندې خبرې وکړو. کومه تاسو یوټیوب کې وګورو، ډیر زیات خلک چې داسې ویډیوګانې جوړي، لکه موږ تاسو وګورو د لاټین ماما چې هغه ویډیوګانې د لاټین ماما په شان ویډیوګانې جوړي. هغه زیات خلک دي چې په تصویر باندې خبرې کوي او خسته خسته ویډیوګانې جوړوي. نو په نن ویډیو کې تاسو ته هم دا طریقه درخایم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې په یو تصویر باندې خبرې وکړو او مدې سره چې د موږ خسته خسته ویډیوګانې جوړې کړو. نو دوستانو، تاسو را سره دغه ویډیو تر پایا پورې وګورئ. او دوستانو، که چیرته تاسو زموږ په چینل کې نوي یاست او تاسو را سره هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ، نو په ډیر زیات په درنښت باندې هیله کوم دوستانو دغه سبسکرایب شین تاسو ته ښکاري په سبسکرایب باندې کلیک وکړئ. دوستانو، او په خوا کې کوم بیل نشان چې روزي پاغ باندې کلیک وکړئ او په آل باندې کلیک وکړئ. دوستانو، تر څو زموږ هر یو نوی ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. او دوستانو، په ډسکرپشن کې به ما یو لینک پرېښی وي، د اپلیکیشن لینک دی، هغه به تاسو ځان لپاره را ډاونلوډ کوئ. نو چې کله هم تاسو ته ډسکرپشن نه معلومي دا کومه ویډیو چې تاسو اوس مهال ګورئ، دې په دې لیکنه باندې تاسو کلیک وکړئ. لاندې چې کومه زیره خلاصیږي دې ته ویلی شي ډسکرپشن، دغسې به ما لیکلی وي د اپلیکیشن لینک. نو تاسو به راشئ، په دې شنه خط باندې به کلیک وکړئ او په اسانۍ سره به ځان لپاره اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. دوستانو، کله مو چې اپلیکیشن را ډاونلوډ کړو، نو را درومو هغه اپلیکیشن به موږ خلاص کړو. نو دوستانو، کله مو چې اپلیکیشن خلاص کو، چې کله اپلیکیشن خلاص تاسو دغه زر راوړي، تاسو به نمرې دلته کلیک وکړئ. دوستانو، چې کله هم دلته کلیک وکړئ، تاسو بل ته خبرې سیکړې دی باندې به کلیک وکړئ. چې کله هم کلیک وکړو، تاسو به خپلې خبرې سیکړې چې هر کوم خبرې تاسو کړئ. او نو ګورې دوستانو، خبرې چې د مادل تسیو کړی ګورې دوستانو، ته ما خبرې سب کې خپل خبرې مو کړې او خبرې می سب کې. نو ګورې دوستانو، چې کله موږ تاسو دلته راشو، موږ تاسو د خبرو لپاره مختلف اوازونه انتخابول شو. خبرې ما وکړې د خپل خبرې تاسو مختلف اوازونه، چې څه کم واسه تاسو د ماشوم په اواز، د زړه سړی په اواز، چې څه کم تاسو غواړئ د جلی په اواز، څه کم خبرې تاسو جوړوي، نو په دې کې چې د تاسو جوړول شي محتمل تاسو به خپل ګورې چې هر کم خبرې تاسو جوړوي. ګورې زه دغه یو رقم خبرې جوړوم، ګورې دا زه پلی کړم. سلامونه دوستانو، میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل اتل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ. نور سره هم دا ویډیو شیر کړئ او کوم ویډیوګانې هم زموږ وګورئ. مننه. ګوره دوستانو، دغه چې دی دا خبرې ما وکړې، ګوره د تاسو مختلف دلته تاسو مختلف اوازونه ورکولی شئ، چې څه رقم اواز تاسو انتخابوئ، ورته غږ ورته انتخابوئ، هغه ورته انتخابغولی شئ چې هر غږ تاسو ورته انتخابوئ. له هغې وروسته به تاسو دلته راشئ، تاسو به دلته کلیک وکړئ. چې کله مو دلته کلیک وکړ، لږ صبر ورته کوو تر څو بره. نو دوستانو، وګورئ دلته موږ ته تصویر راغی. تاسو دلته دې تصویر باندې خبرې کولی شئ، او که تاسو خپل تصویر وراخلئ، نو موږ تاسو ګلری ته راځو. په ګلری باندې دلته کلیک کوو. ګورئ دوستانو، دلته کلیک مو کوو، تاسو ګلری ته راځي. ګلری کې تاسو یو تصویر راخلی، چې هر تصویر تاسو خوښ وي هغه تصویر راخلی. ګوره دوستانو، زه دغه تصویر راخلم، په دې تصویر باندې زه خبرې کوم. ګوره دوستانو، وګوره دوستانو، دغه تصویر چې ما راواښ، په دې باندې زه اوس خبرې کوم. چې کله خبرې ګوره دوستانو، تاسو بلته په سپیک باندې کلیک وکړئ. سلامونه دوستانو، میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل اتل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ. نور سره هم دا ویډیو شیر کړئ او کوم ویډیوګانې هم زموږ وګورئ. ګوره دوستانو، په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې په هر تصویر باندې تاسو غواړئ خبرې وکړئ، هلته خبرې سیو کړئ، دلته تاسو خپل تصویر راواخلئ، په تصویر باندې خبرې کولی شئ. او کله چې تاسو تصویر راواخلئ او په تصویر باندې خبرې وکړئ، دلته سیو بټن لیکلی، نو دلته به تاسو په دې سیو باندې کلیک وکړئ او دغه ویډیو به تاسو له ځان سره سیو کړئ. نو دوستانو، په دې هیله چې ویډیو مو راسره خوښه شوې وي، که ویډیو مو خوښه شوې وي، اتمن در سره لایک او شیر کړئ. میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم در سره اتمن سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ.